السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سر سوکو تکم جینا جی لال شرزاد خبری کوما او سویل را سرناسته دا اٹلی نا خا جی خا خا سنگا در شرزاد سبتا سو خی حالا پزل دے بلکل خبر آور ساد پروگرام تا ناستو کور کے ناستو بس ساد تم رنگ ملاو کم التراشا جی خا خا شرزاد سبا دیر خم مکڑا چا رنگ مکڑو لگ رہا تا داو آئی چکر دا بیماری سٹارٹ کی اٹلی کرا لہا مو خدا اور چی پہلا تا بیماری رہا لہا نو خلق دوم را کیر نکا ولو کنے نو دا سا کیسا وا شہزاد سے دا لگ رہا تا ہوا ہے دا بدر دا سا کیسا وا کم دا چی اول اثر کے بیماری را کنا دا دی ایٹالیا خلق ورطا دیر سپک کتا ہوئی دا گپ شپ تے نو بیا چی کلا رو پا رو پا زیادتی دوش و کنا نو دیدو بیار ورورتا انتظامی راونی وا و آغا خبر را بلکل خراب شوی وا خواه دا بیا پا خلکو که انتر شوی و نو اوز دیدو پا سنبالولو باندی نپویگی پویشوی دیر زیاد حالات خراب دی دیدو اوز پا یاو طریقم نپویگی چی مونگ سو کو خواه هم دا خلق وکی روزانه تازو بخبرونو که گوری چی خلق ملکی گی دیر زیادم صحیح بلکل او بس داد پاکستان خلقو تا مونگا ام داد درخواست کو ما یا ویڈیو ام جوڑا کردی دا خیر در لیگم بای انشاءاللہ دیو تا دیو قرآن اور رسول تا او گو رہے چی دا ایزی ماخ لی دا خبرہ بلکل جی بلکل دید ایزی اخلی او دا دا داند چی علتا بنکی گی دا علتا رات لے چی اور آغلی دا او زیادی گی آو دا دا سینا دا بلکل جی شہزا سے بو تاسو کانڈی دا ویڈیو چی کم دا کرا مونگ تا دا مشرق ٹی ویز مونگا دا نمبر بتاسو تا پا دی جڑ دا غیقی خکاری پٹے کے تاسو کانڈی پا دی باندی بیارا سنڈ کی دا ویڈیو خویو خبر دا چی تاسو اس اخپل زان حفاظت پارا سم مطلب احتیاطی تدابیر چی کم دی اپنا اکوڑی دی پا کورنو کی صرف ناس دی او کنا سنور میڈیکیشن وغیرہ ہم تاسو تا درکولی کی دا گورنمنٹ طرف نا د سکار رسازی چې اوس مونږ په کور کې ناست یو زمونږ لا تقریبا 10 تاریخ نه مونږ په کور کې یو د کور نه بار وتل اجازه نشته او قوزم کنه نو صرف او صرف میډیسن د پاره ماشومان د پاره میډیسن راوړې شي نور بس ته هغه با پولیس مولیس ولاړ دی هر ځای کې کا اسیو وتی نو درمانه پایار کټ کیږي او درې میشت کې دې پوه شو دلته نو پرونی زما ورور هغه کړه پوه شي نیولې دي نو هغه ته اف آی آر ته کټ کړه دي نو هغه ته وکړه دوباره می گیر کی نو تو بدریو میں ست جیل تم جی اوس پہ کیس روان دے نو دا اوس معاملہ لگا حل شی نو اغب زی عدالت تا دوستو یورو جرمانم ور کڑی دا او بس قانون ما تول قانون فالو کئی دلتا تول خلق صحیح صحیح آو شہزاد صاحب تاسی یو تا پوز دا تاسو نکومو ما اکثر پا دی پروگرامونو کی مخیم ویلیو چی پا ایٹ لکی که سوشل نام زو گرونالتا لاس ملاول یا غاڑی ورکول دومر نشتا خود بیا هم چی کم دے کنا دا غشوی زلتا دیر زیاد خور شو کنا نو آلتا تا خلکو ملاوی دل سنگ بو لکا لگ در آتا داو وای اگا لرنا های حلو کول دی کنا اغم لاس ورکول شو یا غاڑ ورکول دا پا کیو نا دا غاڑ ورکول دلتا دیر زیاد کمو لاس ورکول هم دیر زیاد کمو خب بیام بس دلتا دا پاکستان دا اغینا دیر زیاد مختلفو خب بس بیام لکا دا مونگو تا دو خلق دلتا اسیگو دا یو بلتا لاس ورکو کنا آو بس دا مونگ بخپلو که مونگ لاس ورکو مونگ سانی و لاس یو بلتا ورکو کار دی مونگ خپل از خپل انگریزانو تا ماسو پیرا لاسونا ورکو دی مونگ ورکو لاس خب آغا سی ندی دا پاکستان گونتا که لاس ورکو ول کنا خب کم و دیر کم دی دلتا خب بیام خلق لاس ورکو وز خب بیخی ارس ختم دی لاس ماس و بس دد و دری دری میٹر را بطنی لر یو بلنا والاڑی دا خبری نیشا سوگ یو بلتا گوری نا عمر حالات خراب دی دیر زیادہ حالات خراب دی صحیح شہزاد صاحب دارت تو ہوئی دا مطلب دا خوراک سے انتظامات دی بیا لگ دی پاندی مونگ پرگزا کچی دیر زیادہ آلتا پختانی رونو زمونگا گیر شوی دی لکا تاسو پشانتی نو دا خوراک سے انتظام بی دا سنگا تاسو تا گورنمنٹ راوڑی کنا تاسو پخپل آغی دا پار اجازت لیو زی بار نا دا خوراک دا سی حساب دے کنا چی خوراک بس از ازیر وقت مو خپل خپل خلو کنا خوراک دا پارا بتا اوزی دا کور نا بار خواه او ارس با دیا چولی لکا دوستانی ماسک با دیا چولی تا باروزی برورا اغب هم تانا پولیس پختانا کئی کوینی ولی چر تا زینو تا بارتا چی داز خوراک دا وڑا ما چی بیا کم مارکیت تا ننوزی نو اغی مارکیت مخی تا یو کس ننباسی لکه یو به ننوزي او بل به راوزي دې نه بس دانه چې ته به ډایرکت ورځې مخې ته سیکورټي ولاړه ده دننه چې ځې نو لاس ته به دستانې اچې او سودا به رالي لکه ما سره اوس ورور دی یا
ماشومان دی هغه دنه نه پریدی فیملی نه یو کس دنه پریدی ها هغه هم ته په طریقه راضی او بس سودا دی راوړ او کور ته بننه وځي دا نه چې تلاره کوزی کې سیګریټ راوالی هغه راوالی دا خبرې نشته ها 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 جی ها شهزاد صاحب یو بل تاسو په دنه دا کولو لکه اوس مونږ بار بار په دې پروګرام کې دا وایو سٹارټ کې هم تاسو ردیلی وی نه چې دا گورنمنت دې لک ټیکسونه کم کی عادت پاکستان کې کنه یا بلونه چې کم دغه معاف کیږي غریبانه دي نو ولته دا گورنمنت طرف نه صدا غارنګ دا معاف شوی دی ا ټیکسونه معاف شوی دی بلونه معاف شوی دی کنه او دلته اوس اگر اغلی پوه شي چې دا ټیکس چې دي کنه راڅو کې کار کوي خپل د چا چې خپل په نوم باندې یو یو کاروبار دی لته دا پرتیتیو ورته وي د چا چې خپل لایسنس دی کار کنه نو هغه معنی تیر وخت دی د مارچ او د اپریل ټیکس معاف دی او اوس ماته یو میسج راغی په موبایل کې چې لیکلی دي چې تا د بجلی بل معاف شو او زه د یو کرای په کور کې اوسېږم کنه نو هر پنځ تاریخ باندې زه کرای ورکوم نو ماته مالک ټلیفون کړو په سات تاریخ باندې کرای ما ورته ویل چې زه به در کما کرای کنه نو هغه نه پس بیا خبرونه کې دلته ویل چې کریم د کور نشه ورکولې وغم ما ورکوي نو اوس په ګوره ماته د مالک رینګ نه راغله دوباره کرای د پاره لګې ما کریم نه دا ورکړي چې کاری چې کریم ماف کړی دا او بلونه ماف کړی دي ډیر خجی او ماته نن میسج هم راغی دا ماف شو کنه او اوس ما پرونه بل پرونه جمعې په ورځ یو هغه کې می پلیو کنه وای دا چا چې په خپل نوم غین او 600 یورو به درکړي کنه دا دوه میاشتې درې میاشتې به یو 600 یورو درکړي نو اوس هغه کړی نه نو خو دیو کې چې راشي صحیح شو شهزاد صاحب الله مو خپل حفظ او امن کې ست خپل امر زیات خیال ساتي خپل کورونا امر زیات خیال ساتي ډیره مهرباني او ډیر قیمتي معلومات چې تاسو موږ سره شیر کړل.